السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ساتم چې تاسو ټول بخیر او جوړ به. نو نننه پروگرام زمونږ د پیټرولو باره کې دی. پیټرولو خداول میلاوی گینا او چې میلاو شنو غم ډیر په زلالت باندې خوکه یو مرګره ولړ لې چاچې پیټرول پیدا کړل. نو څنګه اجمل خان تاسو پیټرول پیدا کړو په لاین کې وتم مدره دی. نو پیټرول به د کتون کو ته بس لګوم خای او د پیټرولو باره کې ورته سویل وړي. دا پیٹرول دی ہر سار پس اوتیو او پا دغا دے ٹول دکارونو کے پس او کر دی جو آخرہ کے پیدا شو بھائی دا پا 150 روپے پا دے ڈک شی دا 150 روپے را کر لکا دا خو بیخی با ٹینکے و یخ کم نرا دی دا 150 روپے در 150 روپے را کر دا جاتے ہیں او دا بوتل با نور کل دا 150 روپے بس کم از کم بڑا کی دو بگنا اس فرزان شی مو ایزا دا ڈک یاو رے اگا چھے کاتا جو پا یخ کی دا ورکلی مجبوری نو بس حکومت تسا پیغام اور کول غواړي حکومت خاص کر اے سی صاحب ته وای چې په دغه باندې وګرځ پمپونو باندې د سر کوپر را دخکړې ده ته وګرځ داسي صاحب ته دا خاص کوم چې په دې دغه اکشن والی او مو خو دا ارزان شو جو دغه ته به اسانی راشي کنه اخو بیخی بس دغه کوي بس یو غریب سره چې دا پیټرول د 150 روپو بس پل موټر سایکل ته بس واچي بیا پیزان لس یو خپل روزګار کوي. نو آیا دا ټول ورځ بدیل دا پیټرول بوله سن سکارو کی لکه د روزګار خبره په بخیله پورې نه وړي. دا خو بیخی لګ دی کنه یو نیم سل روپو اله تک را تک پیږي نو ته په دې روزګار سو او ملاوی گیم نه ولغړی بس ورشه دا د خپل دغه کی کنه د دې پسې شاته سا انکوایری به سوکړې شي انکوایری نو دې خپل دغه راج جوړ کړي دې سو کې ګرانې او سو کې پټې او سو کې یو څه په حساب نه پوي دا څنګه دغه شو تبدیلی شو. نو کتون کو تاسو اورې دې د اجمل خبرې او کو ګورې نو دا خو واقعي ډېر غټو انتهایی زیاتې لري ځکه چې په دې باندې با کم از کم دا چې دلته کې اوس پیټرول بس ورواچي نو بټخیل پورې دا په تګ نشي کولې. نو دا بیا به دوباره بیا په دې یو زلالت کې او په قطر کې به بس ودرېږي او بیا چې دا 150 روپو د 200 روپو تیل پیدا کوي نو آیا هغه بیا بس واپس کور ته راولي؟ مشکله ده. نو په دې باندې سنسا سیکشن واغستل شي ځکه چې دا غټول غریب او عوام دي نو بټخیل او نور چې سونو مې انتظامیه ده بس هغه ته دا خواست چې په دې پیټرولو په دې پمپونو باندې او په دوکانونو والا باندې دي بھرپور سیکشن واغستل شي. نو پخپلو دواګانو کې میات ساتي زنګ په دواګانو کې. السلام علیکم.